د مزار شریف ښار په دویمه ناحیه کې یو سړک د 240 مترو په اوږدوالي او 7 متره پلنوالي له کانکریټ اچونې وروسته ګټې اخیستنې ته وسپارل شو. د ښاروالۍ چارواکي وایي چې ورته ګڼې نورې رغنیزې پروژې هم په ښار کې د خلکو د ټولنیزو ننګونو د حل په موخه پلي کړي چې دا د ښاري زیربناو په پیاوړتیا کې مهم رول لري. در سال 14 ماه 43 پروژه دارم که بیشتر از 20-25 پروژه ابتکارشان جریان داره و این نخستین پروژه بود که به حساب بهره برداری سپرده شده و امروز ما شما شاهد مجلس اختتامیشان بودیم. په ورته وخت کې ځایي اوسیدونکي په بلخ کې د اسلامي امارت د مسئولینو له لوري د رامنځته شویو اسانتیاوو ستاینه کوي. در گذشته ها سرک ما جویی صحیح نداشت، سرک خامه بود. وقتی که هوا باران میشد، برف میشد، مشکلات زیاد داشتیم. خصوصا در رفت و آمد پیاده خیلی مشکلات زیاد داشتیم. ولی الحمدلله امروز جویای ما جور شد، سرک ما جور شد، از مشکلات ما خلاص شد. بسیار زیاد خوش هستیم. سابق ما مشکلات زیاد داشتیم، بسیار زیاد مشکل داشتیم، از زمستان هم مشکل داشتیم، بهار هم مشکل داشتیم. دیگه بسیار به تکلیف بدیم. دیگه فعلا شورای مزار اقدام کرده، بسیار اقدام نیک کرده، بسیار ما راحت شدیم. له بلې خوا د قراردادي شرکت مسئول او انجینر هم په معیاري ډول دغه سړک د کانکریټ اچونې چارو له پلي کېدو څخه خبر ورکوي. سرکایی که کانکریت جور میشه بودن اما 15 تن یا 20 تن برداشت داره. انشالله ما با اون معیارا این تنظیم کردیم و آماده ساختیم که آماده بهره برداری است و از تمام استانداردها و موادی که برای یک سرک ضرورت بود و مو کمپکشن ها یا لابراتوارها هر چیزی که لازم بود ما انشالله این را در نظر گرفتیم و انجام دادیم. مردم توقع داریم که انشالله تا یک سال حفظ مراقبتش در دو شرکت ماست کاروانسراجی. دیگه مردم همراه ما همکار باشن انشالله حفظ مراقبتش بکنه. د یادونې وړ ده چې په روان کال کې د مزار شریف ښاروالۍ د 43 رغنیزو پروژو د پلي کېدو هوډ لري چې د دغو پروژو په پلي کېدو سره به د خلکو ګڼې ټولنیزې ستونزې هوارې شي.